ګور ولې خوځي زما خیال یې رګړ بګړ دی دا لګړ بګړ وکنا دی خو موږ ټول ماشومان چی تعلیم دلته خو زموږ ماشومان دي صبر وکړه درنه پسې کاڼي شو چل دی کنه چې ډېر خطرناک ځناور دی خو زمنه اول ډب کې په دې سرولم په بل ځای ولګېده کنه بیا مې خرابوي چکلا پتا راشی جن کے مجلا راکھوی ہر وان اس ٹائم رنڈ سٹون لیکن نہ سکن نہ کھن سٹائم بول پن نہ ٹوم برائن سین دی ریل سٹ وان ٹو تھری سٹپ لیکن بول سین دی اون دی کن سٹن دی برائن سین ریل ٹو پیر ٹو برائن اول خو یو لیونی شو اوس بل لیونی شو پڑانسی خدای قرآن کی ڈانس پانی ڈیرا زیادہ گرمی میں شویدا صدر دستر کا ڈیر کافی ڈانس پانی چل سو وجود میں خارق تھی کی لگا اے دا سادر اندر کہے لگا تو نشا پولیسا چکلا پتا راشی جٹ کے مجلا راکھوی ہر وان اس ٹائم رنڈ سٹون لیکن اس کے نہ پکڑ سٹائم بول پن نہ ٹوم برائن سین دی ریل سٹ وان ٹو تھری سٹپ لیکن بول سین دی اون دی بیگن سٹ ان دی برائن سین ریل ٹو پیر ٹو برائن خبر چکل پتا راشی سم مطلب کل پ ماراشی چکل پتا راشی والله دا خبر هم ما چرته ورې دي چکل پتا راشی اغه اجره کې رشتي والا چکل پتا راشی جٹ کے مجلا راکھوی ہر وان اس ٹائم رنڈ سٹون لیکن اس کے نہ پکڑ سٹائم بول پن نہ ٹوم برائن سین دی ریل سٹ وان ٹو تھری سٹپ چکنی کمر بدری میرا دل پھسل گیا چکنی کمر بدری میرا دل پھسل گیا اس ٹرک لی ہے جو تو مجھ پہ چل گیا چاچو یہ چل گیا میرا دل پھسل گیا یا خدای پاک دا پلالا مسه چل شو دا خو دین نن سره مت اسماین کو دا خو ولا چې دین په وخت علاج نو کو ډاکټر ته میبونت دا خو مام ځان سره مت اسماین کی ما سه کی چې دا ټول علاقہ په دی راواړي دی خو را شه لکانو دی خو را شلالا دا سه چل لکنا ما یو ډاکټر لیدل ډیر تکړه دی اغه نتا سو ټول علاج کو مرازی ما پس رازی دی خو رازی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب وعلیکم السلام بخیر اغلی ڈاکٹر صاحب دو گورا کھان دی ٹول تا مت اسمان بیماری لگی دلیا دی دوڑ تا ہو اسیم اسی سما دی ضرور تا ملا گولا ڈاکٹر صاحب پلیز دی صحیح علاج رو کھایا تا پر ڈیرے پتی زی خوشی دا خا دا یو مریض خو پیلم را غلیو کا آ وا وا اغه خو سم و غیبه نس چل شوی اغه مر سره داش شو کنه خخ ته ټینشن مکو دا سی ډیر پیشنټ ماته راځي اول مې ورته ور کوټ انجکشن لگاول اوس پور تک ټول صحیح ده ډاکټر دلته کی نه وا کی نه لاله ته دلته کی نه دا صدر ته اخوکا دا صدر ته واچو لاله کته زما من نس چلو ور ډاکټر سی بولی دا سه چلو شو پما چکلا پتا راشی جٹ کے مجلا راکھوی ہر وان اس ٹائم رنڈ سٹون لیکن
بیماری راوتی اول پدی یو کنه بیا پدی جوش دا درې وانه ما ډاکټر لا بوتل چې ډاکټر لا می بوتل نو په ډاکټر مو لګی دا مت اسماین بیماری دا والله که خو به زه پویږم یار چې د دې څه طریقه کار دې خو پینه پویږم د دې څه حل راته خو یار دا کوم بیماری دا مت اسماین مت اسماین کوم بیماری دا نه دار خو ته ټینشن مالا دې ټل کې یو دم غره دې آ وا تو دم غره ها دا ټول ولا بوزا ډایرکټ پهله تو توخه دې ان شاء الله ټیک ټاک کوشي صحیح دعا براته کې زبا سره تلې او ما خدا مال تل کار دې نزال ته ورته ما ټیک ټاک بالکل ټیک ته یار ډیره مهرباني خوشاله ده صحیح ده بته ډیره سوا چې حالات مو خراب نه شي دا ور به زوټی دي دوی نه راځي لکه راځي بابا جی سنگه خی بابا جی ډیر دل لري زین الله راغلیو چاره ته ویل چې دې ټل کې ډیر ختم غره دی صفاتونه خو زما ډیر کیږي پهل مسله وایا مسله دا ده بابا جی چې یو نوې بیماری راوته چې نوم یې مات اسماعیل اول پدی یو کس وکنه بیا پدی دو شو نو بیا دی ما ډاکټر لا بوتل نو دا دې ډاکټر میم راوسته په ډاکټر هم دا بیماری لګیدلې سم دستي غړیږي ها جی تاسو کومه مسله ده دا به حل شي دا صدر یې راکې راکا صدر دا چلو کې دا والا دا چلو کې په دې تو خوږه په دې کارن را خوشه او په دې ټالو څنګه ټول یې مسته او تاسو حل شي صحیح ده پاسې له کانو شابه یو خدي یو صبر وکې صبر دا پتا څه چل شو او دا په ما څه چل شو چکلا پتا راشي جت کې مجلا راخوي هروان ستان پروتستور لیکن څه کې نه څه نه ستان ول پنه نو ټو پرایم سین د ریل سات پلاګ ټو پری سټاپ لیکن نو ټو سین نو او د بیګن شو نو پرایم سین ریل ټو چلاړو ټول عمر می خلک ته تو خجولو اونني زو خجولو ما اره نیا نیا سال ہے نیا نیا مال ہے ملدار ته چوری او دن دی جنا دنرا او بھلے اپ سر کرنا سادر رانا خوا کوي اے پتا راشي جھٹکی پشتر کوي وات دس مائی وات دس مائی اونریا اونریا کیو حال ده نو ما کینارالو چکلا پتا راشی جت کے مجلا راخوی ہروان سٹائن روڈ سٹون لیکن سکن پکن سٹائن بول پنن ٹو پرائم سندر